دا ډیره نازکه مسله ده او مسلمان دین نه خبره دي. علامه شمیر رحمه الله فرمایي چې علم د هغو الفاظو چې هغې ویل حرام دي یا علم د هغو الفاظو چې هغې الفاظو سره انسان اسلام نه بر کیږي، ایمان نه خارج کیږي، د دغو الفاظو علم زده کول دا فرض دی. فرض تاسو به ډېر خلک داسې لیدلی وي چې په خولې باندې هغه الفاظ روباسي چې په هغې سره انسان د ایمان نه خارج کیږي او دوی ته پته هم نه وي، دوی نه خبره وي او په هغه الفاظو سره انسان د ایمان نه بر کیږي. لکه مثلا یو سړي وویل چې الله ګواه دی، الله عالم دی، ما دا کار کړی دی او هغه کار یې نه وي کړی، نو په دې سره د اسلام نه ووتو. او یا یو کس دا وویل چې تا هغې مخې ته یو حدیث د نبي علیه صلات وسلام والا ذکر کو، هغې وویل چې مړه دا حدیث خو ما بار بار اورېدلی دی، په دې سره دا د ایمان نه خارج شو. یا یو کس ته وویل چې نبي علیه صلات وسلام د سي سره مینه وه، دی یې خوښول او هغې وویل چې دا زه نه خوښوم، پرېږده مړه، په دې سره دا ایمان نه خارج شو. داسې ډېر الفاظ دي چې په هغې سره انسان د ایمان نه خارج کیږي. نو د دغو الفاظو زده کول په مسلمان باندې فرض دي. ته به خبر هم نه وي، دغه الفاظ به تا ادا کړي وي، دا به تا ویلي وي او ته به ایمان نه خارج شوی وي. او چې ښځه وي، ښځه به در باندې طلاقه شوې وي. دې وجې نه علامه شمیر رحمه الله فرمایي چې کوم جاهل انسان وي هغه ورځ کې یو ځل ایمان ته زده کوي. هغه فرمایي والاحتیاط ان یجدد الرجل ایمانه کل یوم، هر ورځ به ایمان ته زده کوي. ویجدد نکاح امرأته عند شاهدین فی کل شهر مرة او مرتين، چې میاشتې کې به یو ځل یا دوه ځل نکاح هم ته زده کوي. کیدای شي د خولې نه داسې الفاظ خارج شوي چې دی ورسره ایمان وتلی وي، یا د دې بیبي خولې نه داسې الفاظ خارج شوي چې هغې سره هغه ایمان وتلی وي او نکاح یې مات شوی. دا ډېره نازکه مسله ده او مسلمان دین نه خبره دي. شپه ورځ هغه الفاظ د خولې نه اوباسي چې په هغې سره انسان د ایمان نه وځي او دې هېڅ پروا هم نه کوي. نو علم د هغو الفاظو چې هغې سره انسان د ایمان نه وځي یا د هغې الفاظو ویل حرام دي، دا په مسلمان باندې زده کول فرض دي، دا به خامخا زده کوي.